الله نا فرمانی ډیر کیږي، دروغ ویل کیږي، دوکي او ملاوت او رشوتونه ګناهونه په ډیر زیات کیږي. نو زین از مکو ته الله په زین از مکو باندې فضیلت ورکړي. د رمضان میاشتې په نور میاشتو باندې غوړه کړي ده، فضیلت یې ول ورکړي. او ما چې د سورۃ توبې دا کوم آیت تلاوت کو، 36 نمبر آیت ته، په دې کې الله رب العالمین فرمایي چې ان عدۃ الشهور عند الله 12 شهرا فی کتاب الله. الله وی قنن شمار د میاشتو د الله په نسبانی 12 شهرا د دولس میاشتې په کال کې، دولس میاشتې د الله رب العالمین په کتاب کې مدقه خبر ده، یوم خلق السماوات والارض، کوم ورځ نه چې الله د اسمانونو او ځمکه پیدا کړي. او بیا الله فرمایي چې منها اربعه حرم، په دې دولس میاشتو کې سلور میاشتې د عزت میاشتې دي. فلا تظلموا فيهن انفسكم، په دې میاشتو کې په ځان باندې ظلم مه کوئ. نو اصل دا آیت خو نازل شوی د بلې خبرې په باره کې و. مفسرین معنا کوي چې فلا تظلموا فيهن انفسكم بالقتل والقتال، په دې میاشتو کې په ځان باندې ظلم مه کوئ، مطلب قتل و قتال پکې مه کوئ. د جنگ ابتدا تاسې مه کوئ، د دې میاشتو د احترام د وجې نه، د دې میاشتو د عزت د وجې نه په چا حمله مه کوئ، چې تر څو د باندې بل حمله نه کړي او تاسې دفاعي پوزیشن نه سنبال کړي، نو تاسې په چا باندې حمله مه کوئ، اقدام مه کوئ، اقدامي جهاد او جنگ مه کوئ. خو بیا مفسرین لیکي رحمهم الله تعالی چې دا آیت اگر چې نازل شوی خو په دغه د قتل و قتال په باره کې دی، خو العبرة لعموم اللفظ لا لخصوص المورد، دا قاعده او قانون یو ته متوجه کړی دی چې دین عام ګناهونه مراد دي. چې فلا تظلموا فيهن انفسكم بالقتل والقتال وارتكاب المعاصي، په دې میاشتو کې په ځان باندې ظلم مه کوئ، یو خدای ته چې قتل و قتال مه کوئ، په دشمن باندې حمله مه کوئ، خلق مه وژنئ په دې میاشت کې. خو دویم دا دی چې ارتکاب المعاصی، د عامو ګناهونو په دې میاشتو کې ځان ساتئ. دا سلور د عزت میاشتې، چې یو د شوال میاشت ده، ذو القعده ده، ذو الحجه ده، او ذو القعده او ذو الحجه او محرم، او یو د رجب میاشت ده، درې یو ځای دي. دا درې میاشتې یو ځای دي پرله پسې. اول ذو القعده ده کومه میاشت چې ده شروع ده، درېیم تاریخ یې دی، او بیا ورپسې ذو الحجه ده، او بیا ورپسې محرم د کال اولنۍ میاشت، او یو جدا ده د رمضان نمک کې مونږ کې د بزرګ میاشت یو رجب میاش. نو الله وی په دې سلور میاشتو کې قتل و قتال او جنگ هم کوي، خو ګناهونه هم کوي، ګوره ګناهونه هم ځان ساته. مفسرین لیکي رحمهم الله تعالی چې دا اولنی حکم خو اگر چې اوس منسوخ دی، خو دا دویم حکم اوس هم باقی دی، چې الله وی د دې میاشتو عزت کوي، د دې میاشتو احترام کوي، په دې میاشتو کې د ګناهونو نه ځان ساته، او په دې میاشتو کې د طاعات او اهتمام کوئ، د نیکو اهتمام کوئ، د الله د نافرمانونو ځان ساتئ. نو فلا تظلموا فيهن انفسكم، د دې سلور میاشتو د احترام تقاضا دادا، د ادب تقاضا دادا، چې په دې کې نیکي ډېرې کوئ، د ګناهونو نه ځان ساتئ. او دا اوس چې کومه میاشت شروع ده، نو اصل کې دا آیت میں پدی وجہ باندې تلاوت کو، شید پرون نا دو درې سوالات د سرال چې د ذل قیدی پدی میاش کې مسلمانان به کم کم عبادتونه کوي، او یو غلط فهمی دا دا چې د دې پس چې کم اور پسې میاش د ذل حجې، نو پدی کې لس روجې دي، یو پکې د عرفه روجه ده، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې د دې روزو ډېر فضیلت راغلی، او دا ځان له موضوع ده. اب ان شاء الله پر روانه جمعه کې بیا باغی باندې خبر وو چې د ذو الحجې د لس ورځو څومره فضیلت ده، په دې کې مسلمانان کم کم عبادتونه کوي، د حج عبادت پکې ده چې ډېر اهم عبادت ده. نو د حج د کولو طریقه، د عمرې د کولو طریقه،
او د ذل حجی احکامات تب ان شاء الله به بل جمعه کې ویو. خدا اوس چې کوم میاش روانه ده، یده د ذل قعده میش ویل کی ذل قعده، په دې میاش کې مسلمانان څه کوي؟ دې میاش ته صفه زایل دي. نو خدا خبر یاد ساتي چې مسلمانانو کوم قمری کال لے اسلامی کال چوته مونږ او تاسو به اسلامی تاریخ، نو دا د قمری او اسلامی کال یو لسمه میاش ده، ورپسې به ذل حجه ده، دا د اسلامی کال اخیرنی میاشت ده، او محرم به د اسلامی کال اولنی میاشت ده. اولنی فضیلت خو دا ده چې په دې میاشت کې چې الله په نیکو باندې کوم اجر ورکوي، دا په نورو میاشتو کې نه ورکوي. یعنی په دې میاشت کې په عبادت کې ثواب ډیر دی او زیات اجر الله ورکوي په نسبت د نورو میاشتو، او سرنګ چې پکې د نیکو ثواب ډیر دی اجر ډیر دی، نو د قشان د بدی میاش کې د ګناهونو سزا ډیر ده. لکه ما تاسو ته په اول سر کې وی چې ځنې وختونه داسې دي چې هغه له الله په ځنو وختونو باندې فضیلت ورکړي، لکه د رمضان میاش تر الله په دې نورو ټولو میاشتو فضیلت ورکړي. نو بدی میاش کې چې انسان یو فرض عبادت وکړي، نو الله به د یو فرض عمره اجر ورکړي، یو نفل عبادت دیو کو الله په د فرض عمر اجر درکې، او د قشان کو ګناه دی بګه وکړ، نو ګناه د ګناه سزا هم بیا ډبل ده. کنه د قشان په دې میاش کې د ذل قعده په دې میاش کې چې سرنګ په نیکو کې اجر او ثواب ډیر دی، نو د قشان په ګناه باندې الله سزا هم ډیر ورکې. وره په دې میاش کې به مسلمان د ګناه نه ځان ساتي. لکه اوس جمعه ده، او د جمعه نه نو کو سره د جمعه نه بار ګناه وکي او بلې جمعه کې در نه وکي، ظاهره خبره ده چې په جمعات کې دن سو ګناوي کې وخت په سزا ډېره ملاوي کېږي. د قشان د ذل حجې د میاش د ذل قعده د میاش په دې کې چې څرنګه الله په نیکو باندې اجر ډېر ورکوي، د قشان الله په ګناه باندې سزا هم ډېره ورکوي. مسلمانانو د پر یو خبره دا ده چې په دې میاشتو کې به د ګناهونو نه ځان ساتي. دویم فضیلت یې دا دی چې دا د ذل قعده میاشت چې ده، نو دا د مسلمانانو د حج د تیاری میاشت ده. پدې کې مسلمانان د حج لپاره تیاری کوي، او په قران مجید کې چې الله الحج اشهر معلومات فرمایلی دی، چې د حج لپاره الله معلومه میاشت مقرر کړی دی، چې یو تر شوال میاشت ویل کیږي، بل د ذل قعده میاشت او بل د ذل حجې میاشت، درې میاشتې دي. په دې درې میاشتو کې مسلمانان حج کوي. شوال دا کومه میاشت تیر شو، په اختر پس چې متصل کومه میاشت، او دا ورپسې چې کوم میاش وس روانه دا چې نن دریم تاریخ دی، دې ته د ذل قعده میاش ویل کیږي. دا هم د حج په میاشتو کې ده، منځنۍ میاشت ده. او ورپسې د ذل حجې میاشت ده، د ذل حجې د اولنۍ لس ورځې دا د حج په موسم کې حساب دی. نو مفسرین لیکي رحمهم الله تعالی چې د اشهر معلومات نه مراد د قدرې میاشت دي، د شوال میاشت او د ذل قعده میاشت او د ذل حجې میاشت. لکه فتح الباری کی حافظ ابن حجر رحمه الله د اکثر صحابو رائے دا نقل کړي ده، د اکثر تابعین رائے دا نقل کړي ده چې د اشهر معلومات نه مراد د قدرې میاشتې ده. نو دا په غدریو میاشتو کې منځنۍ میاشت ده چې مسلمانان پکې د حج تیاری کوي. او نن سبا که تاسو خیال کړئ کنه، چونکه په هغه زمانه کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زمانه چې وا د تابعینو زمانه و، نو اسباب او وسایل خو دومره نه و کنه، د سورلو انتظام د شنو له کسنګ چې وسته خلک په جازونو کیږي. یعنی خلکو به وګدي وګدي سفرې کولې، په دې لانچونو کې بتلو، په دې بحري جازونو کې بتلو، او عراق ته بتلو، د عراق نه به ډېر وګدي وګدي لارې وي، په دې ډېر غټ وخت لګېده. او د شوال په میاشت کې به خلک روان شو او اله د حج موسم ته به ورسېدل، وخت به ډېر لګېده. او اوس خو چونکې وسایل ډېر شو او دنیا ترقي وکړه، مخ وړاندې لاړه، جازونه ایجاد شو، خلق په وابان دیږي، د ټولو سمندر کراش کې وشته پلاټ شي، په وابان تیر شي، نو اوس دومره وخت نه لګي. نو بچي بس سحر روان شي، نو بس ماسبخیم بالته، ماسبخیم روان شي، نو ماخام بالته، دومره ټیم پنه لګي. نو مسلمانان نن سبا عام طور په دې میاش کې د حج تیاری کوي او د حج په سفر باندې رواني کی. لکه ما پرون ما په خیال ما قتل چې اوس نن سبا چې دی موسم کې کم حاجیان حج لزی،
نو پچی جون باندې با اولنې جاز پاسی د حاجیانو روانېږي با اندا د مسلمانانو د حج د تیاری میاش دا یو فضیلت او تدام حاصل لې چې په دې میاش کې مسلمانان د حج لپاره تیاری کوي او د حج په سفر باندې روانېږي. نو محدثین لکی رحمهم الله تعالی چې دې میاش په فضایلو کې یو فضیلت دادې چې دا د مسلمانانو د حج د تیاری میاش دا. بری یو فضیلت دا دے په بعض روایتو کې دا راځي چې موسی علیہ الصلوۃ والسلام چې تور ته تلو سلویخ تورز ولا دې قران کې الله ذکر کړی دی چې وعدنا موسی 30 ليله و اتممناها بعشر. نو موسی علیہ السلام سره الله ما د دیر شو شو شپو وعده کړی وا چې تور ته راځي او به مې هغه دیر شو ورځې په لسو نورو باندې پوره کړی یعنی سلویخ ورځې پوره کړی. فتم میقات ربه 40 ليله. بعضی مفسرین لکی رحمهم الله تعالی چې دې دیر شو ورځونه دې دیر شو شپونه مراد د ذوالقعدې دا دیر شپې دي او بیا د دې لسونه مراد د ذوالحجې د غل شپې دي. نو دا هغه شپې دي چې موسی علیه الصلاۃ والسلام الله د الله رب العالمین ملاقات له تلی او د تور ته تور مقام ته موسی علیه الصلاۃ والسلام تلی. مفسرین وایي دا یو فضیلت دی د دې میاشت یو فضیلت تام دی. څلورم فضیلت چې مفسرینو بیان کړی دی هغه دا دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپل ژوند کې څلور عمرې کړې دي. نبی صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې څلور عمرې کړې دي. یو عمره چې هغه عمرۃ الحدیبیه ده چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د عمرې په نیت باندې روان شو او د حدیبیې په مقام باندې ایثار شو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام هلته خپل یخته لرې کړه او څاروي قربان کړه ایثار شوی او نبی علیہ السلام یو دا د حدیبیې چې کوم عمره وا چې هغې ته عمرۃ الحدیبیه ویل کیږي. دام نبی صلی الله علیه وسلم د ذی القعدې په دې میاشت کې کړی وا. او دویم عمرۃ القضا ده. عمرۃ القضا نبی صلی الله علیه وسلم د ذی القعدې په دې میاشت کې کړی وا. او دریم عمرۃ جعرانی ده. دا عمرم نبی صلی الله علیه وسلم د ذی القعدې په میاشت کې کړی وا. او څلورم عمره چې وا نو هغه عمرۃ الوداع ده د رخصتۍ عمره. صرف دا یوه عمره داسې وا چې دا د ورپسې چې کومه میاشت ده د ذوالحجې نو نبی صلی الله علیه وسلم چې کله حجۃ الوداع ته حاضر شوی نو د هغې سره یې د عمرۃ الوداع کړې وه. یو عمره یې د ذوالحجې په میاشت کې کړې ده او دا نورې درې واړو عمرې نبی صلی الله علیه وسلم د دې ذوالقعدې په دې میاشت کې کړې وې. او محدثین لیکي چې اصل کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د درې واړو عمرو لپاره د دې میاشت انتخاب ولې کړو. دا غي دوه وجې وي. یو وجه خو دا وا چې د مشرکانو رسم او رواج دا او دا غي عقیده دا وا چې په دې میاشت کې عمره کول دا ګناه ده. په دې کې باغي عمره نه کوله. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو د مشرکانو تصور د ختمولو لپاره په دې میاشت کې نبی علیہ السلام درې عمرې کړې. او دویم نبی صلی الله علیه وسلم په دې میاشت کې عمره په دې وجه کړې وي چې د مسلمانانو په ذهنونو کې د دې میاشتې فضیلت کې نشي دا ډېر افضل میاشت د عبادت لپاره. نو بل دا ده مفسرین وجه د میاشتې فضیلت دا ده چې نبی صلی الله علیه وسلم درې عمرې په دې میاشت کې کړې او د خپلو عمرو لپاره د دې میاشتې انتخاب کړی. او امام نووي رحمه الله تفصیلی بحث په دې باندې کړی دی او دا خو د میاشتې فضایل دي. ځینې خلک وایي چې په دې میاشت کې خاص روجې دي هغه به نیسي. په دې میاشت کې خاص روجې نشته. نبی علیہ السلام څه خاص روجې په دې میاشت کې نه دي نیولي خو اسې نبی صلی الله علیه وسلم د عبادت ترغیب ورکړی دی. نو که څوک نفلي روجې نیسي بالکل یې نیولی چې پابندي په چا نشته. د شوال د شپږ روجې چې وي د کومه میاشت چې تېره شوه نو نبی علیہ السلام دغه ډېر ترغیب ورکړی و چې من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال. چا چې د رمضان د میاشتې روجې ونیولې او بیا ورپسې دا شپږ روجې د شوال ونیولې نو کانه که صیام الدهر لکه ده چې ټول کال روجې نیولې. خو داسې روایت د ذوالقعدې د روجو په باره کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه دی نقل چې ګنې نبی علیہ السلام په دې ذوالقعدې په دې میاشت کې څه خاص روجې بیان کړي دي چې دا خاص روجې به نیسي او دې دا فضیلت دی. داسې نشته. ها که څوک نفلي روجې نیسي نو بالکل یې نیولی شي.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام با د هر پیر بورز باندې روزه نیولا، د هر جمعرات بورز به روزه نیولا، او د اسلامی قمری تاریخ مطابق نبی علیہ الصلوۃ والسلام د هر میاشتې 13 14 15 تاریخ روزه نیولې. نو که څوک دا روزه نیسي په چا پابندی نشته، خو په دې میاشت کې څه خاص روزه نشته چې ګنې داغي خاص فضیلت راغلې. بس اسی د عامو عبادتونو ترغیب نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورکړی دی چې په دې میاشت کې د عبادتو اهتمام ډیر زیات کوي او د ګناهونو نه ځان ساتي، ځکه په نیکۍ باندې الله اجر ډیر ورکوي او په ګناه باندې الله سزا ډیر ورکوي. په دې میاشت کې نو ګناهونو نه ځان ساتي او د نیکو اهتمام کوي. خو په دې میاشت کې بیا څه بدعات دي زموږ په دې خلکو کې مشهور دي. یو دا خبره مشهوره ده د دو اخترونو په منځ کې به دغه نه کوي، واده به نه کوي، د دو اخترونو په منځ کې به واده نه کوي. دې سړو خو الحمدلله څنګه چې اصلاح شوې ده، خو دا مصیبت په دې ښځو کې ډېر زیات دی چې د وطن واده نه ټک لګدي که نه، نو ښځه وایي تاریخ وګورئ، دا د شوال میاشت، د ذوالقعدې میاشت، د سفر میاشت، د محرم میاشت، دا څلور میاشتې دي پښتنو خاص کړي دي چې په دې میاشتو کې به ودونه نه کوي. دا ځان سره سپیروالې راوړي کور ته، چې کومه جنۍ په دې میاشتو کې راواده شي، د سفر په میاشت کې، د محرم په میاشت کې، او د شوال او د ذوالقعدې په میاشت کې، وایي دا جنۍ بیا کور ته سپیروالې راوړي، دا بختوره نه دي، دا سپیری. دا خبرې خلکو مشهورې کړي. نو چې کله د واده نه ټک دي که نه، نو باقاعده تاریخ ګوري چې دا خو په دې میاشتو کې نه راځي، وایي دو اخترونو په منځ کې به واده نه کوي، دا ځان سره سپیروالې راوړي، بدپالی فینیش. دا ډېره غلطه خبره ده، او ما د ځان سره دا تاریخونه لیکلي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نکاحونه په کوم کوم میاشتو کې شوي. په دې میاشتو کې یو میاشت هم داسې نشته دی چې ګنې پاکې ته واده کېږنې دا پر ځان سره سپیروالی روي، داسې خبرې دي. په یو میاشت کې هم سپیروالی نشته. ها په ځینو میاشتو کې برکت شته دی، لکه زه به ته ووایم چې د فاطمۃ الزهرا رضی الله تعالی عنها چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور او د هغه د زړه ټوکړه ده، او د علی رضی الله تعالی عنہ بیبی ده، د حسنین مور ده، او نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایل چې ته د جنت د مسلمانانو د بیبیانو سردار وې. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وی نبی علیہ السلام چې کله بیمار په دې مرض الوفات باندې، نو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ را روانه وا، او دا بالکل په دې شکل و صورت کې، په دې تنگ کې، بالکل له پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره مشابه و، په ټولو بچو کې نبی علیہ السلام په شان تا وا. ول چرانو نبی علیہ السلام د خپل خي طرف تکې نه ولا، او موږ د لګي جدا شو. ول نبی علیہ الصلوۃ والسلام متدسي خواته را نږدې کړو، په دې غو کې او ته پټه خبره وکړه، او داغه خبرې سره ایست فاطمه رضی الله تعالی په جوړا شو سمې و جوړل، او به لک سات پسې بیا دې خواته را نږدې کړو، په دې غو کې او ته بل پټه خبره وکړه، او داغه فاطمه رضی الله تعالی په خندا شو وی خندل. ول کله چې نبی علیہ السلام د خواته را جدا شو، نو ماته ته پوسو چې نبی علیہ السلام د تسوي ول غیره ته و چې دا راز خبره ده، دا چاته نشم کولای. بیا چې کله نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو، نو ول ماته ته پوسو کو چې اوس خو راته وایه کنه، ول ته ویل چې اوس یې ته ویم. ول نبی علیہ الصلوۃ والسلام اولنۍ خبره په دې غوږ کې ماته دا وکړه چې جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام به په هر رمضان کې یو ځل زما خواله راته، قرآن به زمانم اورېدو او ماته به قرآن لوستو، او په دې رمضان کې دوه ځل راغې، دوه ځلې راته قرآن ولوستو. د دین معلومیږي چې زما د مرګ او د فراق هغه نیټه پوره شوې ده، د پانی دنیا زه پرې ښودونکی یم، د دین رخصتېدونکی یم، نو ما په دې باندې وژړل. ویل بیا چې دا دویمه خبره نبی صلی الله علیه وسلم ما ته وکړه، نو هغه دا ده چې نبی علیہ السلام ما ته ووي چې زما په اهل بیتو کې او زما د خاندان په خلکو کې به اولنۍ ملاقات ستا زما سره کیږي، په ما پسې به سمدسته وفات کیږي، زما سره به دې ملاقات کیږي. او بل دا خبره مواورا چې د جنت د بیبیانو سردار به تی د مسلمانانو، جنت د زنانو سردار به تی. ول په دې خبره باندې بیا وخندل. نو فاطمه رضی الله تعالی عنها چې دنو د دین نکاح هغه د سفر په میاش کې شوې ده، د سفر په میاش کې نکاح شوې ده، د دین بل بهترین نکاح به د ځمکې په سر باندې د فاطمه رضی الله تعالی عنها او د علی رضی الله تعالی عنہ نکاح در سفر په میاش کې شوې ده. پښتانه سوې و د سفر په میاش کې به نکاح نه کوي، دا کور ته سپیروالې راوړي. د محرم میاش هغه میاش ده
د محرم نه بلکې د ربيع الاول میاش چې په دې میاش کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ولادت مبارک شوه دی. نبی علیہ السلام په دې میاش کې پیدا شوه دی. نو دا خو تصور نشي کولی چې پیغمبر علیہ السلام په یو میاش کې پیدا شوی او په هغه میاش کې د واده کول ګني سپیره توبې او کور ته د سپیروالی راوړي. د عثمان رضی الله تعالی عنہ نکاح د ام کلثوم سره د ربيع الاول په میاش کې شوی دی او د شوال دا میاش چې پښتانه سپیره میاش ګڼي دا یو خو د حج په میاشتو کې اولنۍ میاشت ده د شوال میاشت. نو چې دومره مقدس عمل په کومه میاشت کې شروع کیږي نو دې ته به سړی څنګه سپیره توب نسبت کوي او په دې کې به واده څنګه سپیری. او بله دا ده چې عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره زما نکاح د شوال په میاشت کې شوی وه د دې نه چې دا مخکنۍ کومه میاشت وه چې پښتانه وایي دوو اخترونو په منځ کې به نکاح نه کوي. عائشه رضی الله تعالی عنها د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره زما نکاح د شوال په میاشت کې شوی وه او رخصتي هم د شوال په میاشت کې شوی وه. زه خو یم په کار دا ده چې سړی په دې میاشتو کې واده کوي ځکه ښې میاشت د خدای دي چې د پیغمبر نکاح پکې شوی وه د عائشه رضی الله تعالی عنها نکاح پکې شوی وه او هغه بیبي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته په ټولو بیبیانو کې ډېره محبوب او ډېره ګرانه وه هغه عائشه رضی الله تعالی عنها هغې نکاح په کومه میاشت کې شوی وه د شوال په میاشت کې. او بعضې روایتو کې دام راځي چې د ام سلمې رضی الله تعالی عنها نکام په دې میاشت کې شوی وه د شوال له میاشت ده. او بعضې روایتو کې دا راځي چې د زینب بنت جحش بیبیګانی درس کې د هغې واقعه تېره شوه د زینب رضی الله تعالی عنها نکاح د ذوالقعدې په دې میاشت کې شوی وه. نو لحاظه دا خبره ډېره زیاته غلطه ده چې څوک وایي چې د محرم په میاشت کې به واده نه کوي د سفر په میاشت کې به واده نه کوي د شوال او د ذوالقعدې په میاشت کې به واده نه کوي د دو اخترونو په منځ کې به واده نه کوي او دې میاشت ته خلک خیلی دغه ورته وایي دا خالي میاشت ورته وایي خالي ورته وایي که نه مطلب یې دا چې دا د برکت نه خالي ده په دې کې سپیروالی په دې کې به واده نه کوي دا غلطه خبره ده. یو میاشت کې هم سپیروالی نشته ټولو کې برکت دی. او ما د قرآن مجید د آیت ولوسته چې الله وایي د کومې ورځې نه چې الله د آسمانونو ځمکې پیدا کړي دي بس دغه دولس میاشتې په دې کې سپیرې میاشتې نشته دی. ها ځینو میاشتو الله په ځینو میاشتو فضیلت ورکړی دی لکه رمضان له الله په دې ټولو میاشتو فضیلت ورکړی او بیا دا څلور میاشتې د ذوالقعدې د ذوالحجې او د محرم او د رجب دا څلور میاشتې اشهر الحرم دا د عزت میاشتې دي دا د احترام میاشتې دي. یو مسلمان له پکار دادی چې په دې میاشتو کې د عبادت اهتمام وکړي او د ګناهونو نه ځان وساتي. الله دې عمل کړو توفیق ورکړي. محمد ابراهیم محمدي.